لغاية شهيدة وام برسادة بقالة إفراشوال خنن أتسكما برسادة دوران دي برسيانا نبو مختار قرآن مجيد كي إرشاد دي والأسر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ترجمه ای سده چه دنیا گواه ده، زمانه گواه ده چه هر یو انسان خساره که اور گھاٹه که ده او دخ گھاٹه نا دخ خساره نا اغا انسان محفوظ ده چه چا ایمان روڑه وی او چه چا عمل صالح کرده وی ورسرا چه چا حق و وصیت کرده وی او سب و وصیت کرده وی دلتا وصیت ده چه که وصیت ای لغت مطلب بسو ناغا نصیحات ده که شریعت لحاظ سر وکسو ندی دو محفوم دی محفوم خاص و سر محفوم آن محفوم خاص ده مثلا یو انسان دنیا نده سی خپل مرگ وقت که خپل مرگ نباد زمداریانو پا برای که خپل ورسا آگاه کی ده محفوم خاص محفوم عام چه ده چه دنیا ایوال هم حادثی نده ساخت که انسان ده مرگی گی نه نیدی مطلب چه شو چه دنیا که ده انسان هر ایوال هم ها آخری لمحه ده خب بدقسمتی سرا مو دنیا تا خوشحالیم مو تصویران تا خوشحالیم مو سوشل میڈیا تا خوشحالیم مو خپل نامه تا خوشحالیم درویغ موی آیو و دخلافی مو کهو ورپاس دایا ایو سمود شهید و نشانی انسان حیران پاتیشی دخ سیاست نه انسان حیران پاتیشی وکالشوال نن فقط ده آقای شهید ذکر کن وکالو که ما نده کرده وکالو که از فقط غل ناسیان چه مویلی ندیم صرف عوام ده پارا آقا دید پارا سکل آقای شهید سا هیت سوگ نو فقط دعوان ما بانده دعوان دیر حق ده ده وکالو کسی فقط دیر بارا غلی ناستیان بد کسمته سرا ده وکالو که ما ده آقای شهید بباره که آقای شهید قتلان بباره که اوف نده کرده ویلی آیا ما نه زیاد درد لری ده کسان ما نه زیاد دوخ لری ده کسان ما نه زیاد تکلیف ورته ملاو شوده دوه شیان تاسو په خدمات کې زه عرض کړم لک پاته وچلیږي تاسو ته هم د هغوی شهید شهادت په ورځې ما ورځې هم ورباندې چادر چولی دی شپې هم ورباندې چادر چولی دی خو فرق چادر کې څه و ورځې خو فقط چادر و شپې ورباندې کفن مچولی دی آیا ته ما نه زیاد درد لرې ما ورځې هم هغوی شهید نه خوی کته وکړي دی شپې هم خو فرق غوږیږي که څه و ورځې خو هغوی شهیدانو باندې خوی کته وکړه شپې صرف ما خوی کته وکړه بیا زنا کسان ده الفاظ استملی چه کدایشی آقای شهید بچه های خرد شوید افسوس آقای شهید نده خرد شوید تغوینی نیتا که شک کواشی تو ما نگوتا نسیخه آقای شهید نگوتا سیخه نن ده جمله ما نواری
عوام موجود دی، مشران موجود دی، علماء موجود دی، آقای شهید نده خرج، نه زوال خرج شویم، نه اوس خرجیم، نه دین پاستا بخرجیم. دورا توسو کی خیرات ہے ثابت کوئی کرے سے چیتا خرچ ہے ثابت کبھی اس تک ٹھٹے گا کا ثابت ہوئے نشی بیا گھر کی نہ سی ہے ماں ماں وہ کی فساد پیدا کوا دا خبریں ہم کی گی س اغوائے شہید بچی ڈیر کلی زندگی کی اس داغ کا سوندی سا آغا دیر قریبی کا سوندی آغا شہید خووے لکھے دا وہ کولو کے موکڑی چھ دی لگ موتا داوی چو باندے موگتا سکھا کری دے چو تا مباد الفاظ استعمال کری دی آئے موک کردار کس فارق دے خو کشش دے دا کئی چاہا عوام نہ موبیل کی وڈی خبری خی نہ دی خو صرف مارک دے مارک نہ علاوہ کرمی والو نہ موجود دا خاتمی شی بلاوا قتلینو خبری کی دی آگا کاسا دے قتلینو خبری کی سے چو زندگی کے یو ستر ورسہ صحیح نہ دے کرے زیادہ قتل نو خبری کو زیادہ زیادہ خبری کو تو سو دیا زیادہ خبری کو اٹو دو زیادہ خبری کئی اٹو دو قتل نو خبری کئی سا غصب سا ظلم وشو زیادہ وشو کمو اٹول صحیح ہو نہ زیادہ کلے چو دے ورسہ یہ سوچ خبر ہے دیکھا نا وکالو کے خپل خلینے و تعالیٰ لگو لیوا خود دگے ہم فائدہ ہو چاہتا کنا گوئے تو سے تب چبری سا آغوائے شہید کاتیل آگا دے چا چور بودی ڈاس کرے دے ایما خبرو تا غاروی ایما پو نظیر کے کاتیل آگا نہ دے چا چور بودی ڈاس کرے وی ایما نظیر کے کاتیل آگا دے چو زندگی کے ورسا خیانات کرے دے چو زندگی کے ورسا دوکے بسی کری دے زنا دسے کسو ناشتا ساڑی رو گھٹی گھٹی خبری کی اخ کسو نے آگوئی شہید اخریوا کے ٹیلیفون ہم نبے اچات کرے ویلے دا الفاظ دے آگوئی شہید وہ خو خیر دے تو وگٹل مو بویک اغوائی شہید فقط اختر کی زوری دلے دے چکل کرمی وال شہید وربانتا مخی کی دولے ہو بس اغنی لوامو ندلے دلے چاگوائی شہید چکل زوری دلے خو افسوس دا جالو اغوائی پلا سو وشوا چچو اغوائی شہید سای وپلے جگہ مارے خوڑلا چوور سے شہید صحیح خوراک کمالو آگوائی شہید چو بندے باوار ہو زیادہ ہے مگوئی وکور سے اسا وہ موسیٰ لگیا دی نن آگا موسیٰ لگیا دی آگا سنگی لگیا دی دا خبری سے وضاحت وکم آگا دار سو کم دار آگوائی شہید نے دیر شو آگا دار مانے روشی کا نا زبا آگوائی شہید گوندے کے بے لگاؤ چوب نہیں ہو سکتا آگوائی شہید گوندے کے شخصیات بے لپریدہ والے دے زد سے حیثیات لڑا زبا ہمیں مارک انتظار کے وام سکلب مار گرے سی ویلے دا کام کی انتشار پیدا کے ویلے دا کام سا خیانات کے غدری کے
باز دی کافی دی درخ دری درخ هنات در زیاتا کوم سبیا ماکوا دینا ہی لوا کار میں حالات پر بارے کے لکم خبری اوکو سر دی کی توی خبری کوا مرنا بتا سو سای ماز تمو صحات کے خنے کا غورا اجازات میں بیتا دو خبری کوا مطلق سنو تو سے محمد والا محمد والا دا کور میں کسی کم آمن قائم شوے دے دا توی رو گلے دے یا دا بہت سارا گلے دے بھگوان دے مو قربانیوں نے ویر کری دے بھگوان دے شہداؤں لوڑ دے دا بھگوان دے شہداؤں نظرانی میں پیش کری دے آگوی شہید ور بھگوان دے لوڑ دے کم کاش شر پسر دے کئی پکار دے چا آگا درزینا سیٹ دے چھے دک اتفاق دے پارا دک اتحاد دے پارا مدورا قربانیانی ورکڑی دی انگینت قربانیانی دی خوک آگا دا سوچ کے چا مو کمزوری بیخی نہیں مو علی منون کیو جی مو کی کمزوری نشتا ران دے مخبال دے فاک کڑے دے دینا پاستا هم اخپل دفاع اخپل کهو خدای ما وکا ای اوی خبر واجه نا کام که انتشار پیدا کیگی چه وران دیم اخپل دفاع کرده ده دینا پاستا دفاع کولا مود پارا مشکل خبر نده اندسه ده که اخیر که چه ده موجود عوام علماء کرام داوی ممنون و مشکورم یو بار بیا ایو خبر پاتش واقعی تاسو گوش گذار کم که دایشی بلکال تا زندگی وی نوی اگا دا چا ز کور میں تا چکل رسم ایمو زیاد را زیاد سکم ریزی بی اگا دره یا چلو رویزی دینا زیاد زن رسم اندی دو پارا نرسم سکم خبری من تاسو تا منان وخیر مجبوری وخیر دا خبری ما نکوال دا خبر واجه نا تاسو موجود یو انتشار پیدا ونشی صرف دا خبری خپل گوش گذار کوئی قوم سا مینا قوم سا محبات یو بل سرا مینا محبات کولا اگو سب هم وصیات و نصیات انداؤ سا قوم مضبوط شی مرکز مضبوط شی ور سرا ظالم پا خلاف بدره گوی و مظلوم سرا مدد بکو ده شیان خپل گوش گذار کوی چه کم کس انتشار پیدا کهی اخ نخپل زان و غراوی اخ قربانیانو پا بره که خپل دماغ که سوچ پیدا کوی اخیر که کام شهدا به حق امو مشر پیش نواز نوخا آقای شهید محمد